جان څنګه یې خی بخیر سپرته خی صدی خدا سلامات اوسې ډیره زیاته مننه څنګه یې کارو سره اشپزی سره پخلی سره څنګه والا پخلی خو اره ورځ پخلی خبره وخت دې پښتنه اسم کوا پښتنه ونه کوا نه دې پښتنه مکه دې دې پښتنه کوم سلامونه سلامونه خو ګول دونکو ویله دا چې تاسو ټول راته خوشاله اوسې آرام اوسې او د خپل کورنۍ تر څنګ اوسې د سپوږمۍ پروګرام او زفر شلمی تاسو نن په چوپړ کې ما او تاسو غواړم چې نن یو ډیره ښه خبرونه وړاندې کوم نو وګورم چې دا زموږ خبرونه تاسو خوښیږي کنه خوښیږي خو هاشم جان به هم نن زموږ خبرونه کې تاسو ته پخلی کوي یعنی تر صحیح باندې پخلی تاسو زکو یا او خواړه چې ته چمتو کوي هغه ملمن او شجان کې یو زوی نو شجان کوم هم د څنګه شجان او هم د سیدا ها نور څنګه صد دی خدا شکر سلامت زم خپل سلامونه باید وړاندې کوم کنه مهرباني من بنوبي خو سلامای خو تقدیم میکنم خدا کنه کې جور او صحت من باشید فرشته جان خودت خدا کنه که خوب باشی نن هم غواړم چې دیگی کباب چمتو کم دیگی کباب ډیر آسان هم ده از گوشت گوسفند نه د گوسفند دغه خانه باید استفاده وکو ډیر آسان ده او لک وخت غواړي وخت د پر غواړي چې ډیر کم اور باندې یا اسکاره باندې اصل باید اسکاره باندې جوړه کو خودلته د اسکاره ځای نشته امکانات نشته پور باندې چمتو کو نو تا به سې کړو دا به تیار کړو د کور نه به تیار راوړو ته خو یې چې ته وخت نیسې نو بیا د سې خبره دا چې خلاص شي او خواړه چمتو نه او خبره دا چې کور کې اور نستا ها او اسری خلک یې نو مڅو وای په دې کې خبر پسې باندې نه خو خبره دا چې کور کې د دې امکانات نستا او خو خیر دلته په اور باندې به جوړو ها هاشم جان خو ګوري چې ځان ته مارکیټینګ کوي یعنی وای چې زمونږ په کور کې سہولتونه دي غاز استفاده کوي یعنی که زه غواړم د یو انجلۍ سره واده وکړم هغه ضرورت نشه چې تنور کې ډوډۍ پخه کړي پنی غریب باندې چای ورته دم کې خواړه ورته چمتو کړي یعنی غاز شته هر څه سہولتونه شته دې هم څه خبر ده کنه نه خبره خونه نه مارکیټینګ خلاص اوسه مارکیټینګ ایج نتیجه نه ورکړي آفرین نتیجه نه ورکړي تر اوسه چې نتیجه نه درکړي نتیجه نه ورکړي ځکه خدای مهربانه ده خه تاسو ته هیره ته وای زرزر پیاز باید ټوټه کوم دولمه مرچ تازه مرچ اوګه او په اخر کې رومیان دا ټول باید د کی واچو لکه مساله جات هم پکې واچو مالګه هم باید د غوخه سره واچو او دا غوخه په دام کې کیدو ډیر او په لومړی ځل لکه اوړه باید ډیرې تر هغه چې دا دام واخلي او بیا کله چې دا فشار واخسل بیا هغه وخت اور ډیر واړه اور باید ورته کیدو او دا تر 2 ساعت یو نیم ساعت د کېدو لپاره باید کېدو تر هغه چې د غوخه نرمه شي او 2 ساعت دومره خو مونږ وخت نه لرو دا به څنګه کیږي او خیر به زه یو چاره کوم ورته ها ته ورته زه په یو کم در باندې ها سیدا کارت دې دوام ورک نو درنو خویندو د شان به له چې تاسو هم ځانو سره نوٹ کړی تاسو هم کولې شي خپل کورو کې چمتو کیا او دیګي کباب نو شو جانې کیا نو ما سره نن په خبرونه کې ملمه ده میلمه دای چې تاسو یې د چیرے سره آشنا یاست پیژنې د نوم سره هم بلدیت لري هم محترم لالای حمیدزی ما سره په خبرونه کې میلمه دای چې د ولسی جرګې په خوانې غړی وو او راشي چې نن هغه سره خبرې وکړو په شخصي ژوند خبرې وکړو په وکالت باندې خبرې وکړو چې د وکالت په وخت کې څه جنجالونه تیر کړي دي څه خاطرې تی لري نو خبرې به د هغه سره یې وکیل صاحب ته زبل نور کوم چې راشي خبرونه حمید زای صاحب ستړي مشه یو خره کلاس پروګرام ته بلنه سلامت سي جوړ سي سلامت ته ډیره زیاته مننه بعد ډیر وخت نه راغلی سکرین ته او رسنۍ ته ځکه چې دی وختو کې رسنۍ ته لکه کم ځای ولې دلیل څه دی او خو مننه او تشکر بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی لتاسو ته د شمچا تلویزیون کارکونکو ته لیدونکو ته خدای دې په افغانستان کې یو فائدہ رسول را ولي خدای دې د افغانستان معلومه او نامعلوم شي دا رو بخشي مخکې په وکالت کې مسولیت د خلکو په درلودي ورسره در وکالت نو
په تلویزیون کې ډیر د سوم ظاهر انو بس استراحت په شکل باندې ها استراحت کوي اوس استراحت وخت دی ډیر ښه نو درته وای چې چایم خوخیږي کافی م خوخیږي کې انرژي م خوخیږي جوس هم لرو په خبرونه کې او به هم شتري هر څه چې تاسو فرمایئ نن به تاسو نو دوه شان کیږي کیږي ولې نه حتمان چای او به چای او به هاشمه چای او به دواړه راوړئ او لومړی به چای دوام ځل کې بیا او به تلک سګای ساشما جان او زسه نشي چې و چای په یو غره کې یو قبا کې چول یو بل خو دی خو بره خو سی یا جوس بره خو نه نه چای سم چای بیا با اخر کې بیا او با او با خو آسان دغه خور کلش ده نو چای مو یم ده صحیح صحیح چای خیر اورنو څنګه د ژوند کارونه مصرفیتونه کندار نه په خیر راغلی او قندار نه راغلی میا سیمنګ ته موغه د قنداري غاړي نه دی راوړي خو خفه خو یو درنه دا وسنګ کیږي وس ژوند شتيريږي بوز د ژوند مرحله د تیروبه رښتیا هم د قندار سره غلی یو تقریبا یو پنځله سورځي به کیږي او قنداري غاړي نه دی راوړي رښتیا هم کنداری انار غلی دی او انار او انار غلی خاغم راوړی کنه غاړه دلته خو ملي دراوړی دفتر کې ستا خا دفتر کې خا یعنی تاسو دا وای چې موږ باید دفتر ته درشو ته بیلته دا خو دا سکیورټی بیرز با سر مل کزې چې مل مکړم بای چې تاسو مل مانه کوم با سر اله ته انار وکړي او ډوډۍ درته درکم کغاړه وغاړه به مال ته درکم صحیح نه مننه خیر یې سي دا پښتنه راتم د اوس ذهن ته راغله چې زیاتره خلک تاسو ته لالای ماما وایي دا نوم څنګه په تاسو باندې کې خوده شو دا نوم چا در باندې کې خوده دا چې دی دا زموږ په ولایت کې او یا د زموږ په منطقه کې دا ماما او کاکا نوم د احترام په خاطر باندې دی چې څوک یې هغه احترام لري یا هغه مشرتوب د کی بیا موږ چې دا کوم همزول او مرګرو په دا مرګرو همزول کې زه هغه د دې مرګرو مشرتوب مکاوي همیشه انو کوم ځای ته چې ورلو هغه د احترام په خاطر باندې اتمن د نام سره یو څور سره یو ما د نام سره بل دغه سی یو څه د ځای د ماما سره بغیر ډیر ښه حمید صاحب مونږ لیدل دي په سوشل میډیا کې او کل رسنیو کې هم ساسا وازې وکړه چې وکالت کوي نو چې غوسه به شوي به چا کنټرولولای نه شوي نو درته وای چې په غوسه کې مو څو وکیلانو خلی دي کلم داسې ځان سره حساب کړی چې دغه دغه فلانه فلانه وکیل ما په پارلمان کې وخلای دی اول خو زه رښتیا هم پر اره خبره باندې غوسه ناراضي او بیا د وطن یا د مملکت یا د خلکو پر هغه ملي مسایلو باندې قبضه لمو وینم په کوم ځای کې ناروا وینم په کوم ځای کې د چا پر اکتیری وینم یا غیر قانوني حرکت په بولې دی په پارلمان کې نو دا طبيعي خبره ده چې جنگ بوبراغلي جنجال بوبراغلي او وکیل بومور ورڅوي شکر دې دروسه پر زچا نه يم غالي ها تاسو وکیل دي وکیلان ها که راته پاده د باندې وای چې څو دنه مو کوي دا چې دی یو می والدې دور خپل په لار باندې سره تللی یا پاره کې ماتال دی وای لوري وایم تا ته ګوري غوګ نه سم د سې او سره کنه تاسو هم د سې او کار کړی یو مخه له ټول دارم په نور کې نه ولای ری ها وای چې د شپې ته ډېر پورې ته نه وخت پورې ویخیا سه او سبای هم سهار هم د خوب نه ډیر نه وخت پاتېږي رښتیا د دلیل څه دی ولې دا څه دی رښتیا هم دا خبره درسته ده د شپې موږ کښېنو د مخسر سره ورسته مختلف دوستان یې د ورځې مصروف کی ماشام کښېنو بیا د زموږ مملکت دغه سی او حالات په کراغلې دي چې پارځې کې جګونه دي مرګونه دي عملی دي انو په دا خطر باندې اوس موږ هغه نظامی عادت ورسره نیولې دي کپه یو ځای کې جنگي وزیر په ولسوالۍ کې کوم مشکلې وزیر ته جنگو هغه شپخانه ته جنگو هغه پس په دا خطر باندې د شپې د ډیره پرمیشو یا زبر یا اصلي لوی لامل دغه دي چې زبر خلک د ورځې په کار کې اختای ماشام پرېږي انو اوس په دې وطن کې خو دا چې یوازې زمرنه
د ډیر خلکو خوبونه تښتېدلې دي. څلور ساعته چې سړی خوب وکړي بس کریم خوب پیدا اته ساعته وشي، موږ څلور ساعته پنځه ساعته خوب وشي بس، نو دا د ځان لپاره ډیر بولو، نو په دا خطر ویشو. ډیر ښه، نو انشاءالله چې دغه ساسو خوب نارماله شي، د ټولو افغانانو خوب نارماله شي، چې په آرام زړه باندې ویده شي او سهار بیرته په آرام زړه راپاڅېږي. حشمت جانه تاسو وکړله غوښه، سبزیجات یعنی پیاز، رومیان، دولمه، تازه مرچ، هوګه او دا پختنه مې نه ده کړې. وکیل صاحب نه چې مرچک ډیر واچوم که لږ واچوم؟ چې څو د دوی خوړی سي هغه ضرور واچوم. نه خواړه تاسو چمتو کړئ، تاسو باید نو تاسو نه خورئ؟ نه یعنی مونږ یې خورو، مونږ یې ستاسو لپاره کته خورو، ځکه چې تاسو نه مېلمه یاستئ، نو تاسو خواړه چمتو کوئ، بیا مونږ ته پکې لږ اخړه کوي. نو بس دغنه مرچک ډیر واچوم، مناسب مې اچولی ده. سعیده نو دیر نکم؟ نه بس نو. خا نو حشمت جان، بله زه درشم راسته تا. نه بس کار خلاص اسوا. حشمت لاله دغه لالای صاحب چیرته ده؟ ولی سکه لالای ماما، ولی سکه دا ته زه ګورم، زه نیول پس راغلی ما نیول پس. اوه ته ګانګ سکه څه دا خبره؟ لالای ماما چیرته ده؟ ته ماته راخه ته خلاص نو بس حشمت لاله څټوک خو نه دی، زه څه پولیس یم، زه چټی سړی نه یم، بی بسر کې پولیس ده، ای پولیس مو مشر یم، کنه به تا دی و پولیس کې باندې کوم ګوره. لازم خو کوم کار مینه دی کړی چې باندې اوس خبره ته ده. خبره ګوره، ابل از ټوپک راکا سه ډاکټر صاحب کا سړی ده، خو زه لالیب سیم ولاړ یم، داس خبره نه ده، خو قانون باید خوي کنه. لالی سیم چې دځي باندې کوم انور خبره دل من نشته ده. او ګوره ام دا اوس زنه در خیمه مقصد دبره تا ام دا د تا ام دا اوس د استودیو نه اوسه نق. ګوره ګوره پرشته جانې، پرشته جانې موږ هم لا تړ کو دی لالی صاحب د ډاکټر صاحب، خو داس خبر ده دلته خو ټوپک نه دب کړ کابل دی، دلته خلک یاریږي داریږي، ما حیثیتم کم را دي، زه پولیس یم، څه ټوکی خو نه دي. ښه لالی صاحب ستاسو باندې کول تر راغلی، دا اوس څنګه کېږي؟ خدای دې راوله. په ناسته ده په لالی صاحب مخه تل را نږدې سه. یا تل را نږدې سه، نو خبره به درته وکړم. خدای دې راوله. ستاسو خبره خو سیده درسته ده، دا کابل دی، باید دلته ډزو ده سي ټکاونه سي، خو بدبختانه پر دې مسایلو سربیره چې پولیس د ټولنې خدمتګار دي، امنیت یې نیولی، ځینې خلک د پردیو په لمسون باندې غواړي چې د خپل وطن ځوانان یا سپین ږیري د کوتک په زور او د ټوپک په زور باندې هغه د یو مدني حرکت سره او د خپل شی د ورځ د لمنځلو سره راوګرځي، او نو د دې لپاره چې دغه مخنیوي وشي، نو په دغه وخت کې کله کله ضرورت پیدا کیږي چې ټوپک واستعمال شي. خیر لاله استاد، موږ بوره کې سخپل یو، بیا به یو دوه کارتونه نه راوړې ده، څه صحیح ده؟ نو پلیس خو رشوت نه خوري؟ نه نه، کله کله یې خوري اشتباهي. اشتباهي یا انار خو به درته راوړم، خو د رشوت په نامه نه، توفې په نامه. توفې په نامه به راوړم. صحیح صحیح ده، صحیح ده. ها دادا بسر کې ته ګور څه کارونه کوي؟ او بسر کې خود رشوت اخلي، توفه په نامه. توفه په نامه، ها خیر. نو ان شاء الله چې بسر کې ګیر را نشي په دې موضوعاتو کې. نن خو لالی صاحب نه ډیر وډار شو، دلته دې ګوښه کې ولاړ نو ورته ول کې فکر کوي چې ما وایي. ها لیدونکو موږ بلار شو لاندې دمې ته بد دمینه راګرځو. لالی صاحب ما سره په خبرونه کې دی بلا قصې دي چې په نور موضوعات به هم خبرې کوو، د دې په شخصي ژوند به هم خبرې کوو، چې دې په شخصي ژوند کې څه خبر دی د ما به ترګي. لیدونکو بیا هم خیر اغلاس پوګمی پروگرام دی، مونږه ساسو په چوپړ کې یو هغه هیوادوال چې د هیواد نه بهر دی او زمونږه پروگرام ګوري. ډیره زیاته مننه چې تاسو تل خپل خولي خولي کومنتونه مونږ ته را لېږئ او مونږه نازوي. ډیره زیاته مننه. حمید زای صاحب، په پارلمان باندې برید وشه، په هغه وخت کې تاسو چای هم څک او د دې ترڅنګ دا شکه هم تاسو کنټرول کوله، په دې وخت کې تاسو څنګه د ډیټا پام شو چې تاسو باید د شکایت ځان ورسوي او هغه باید کنټرول کړئ او چای در نه هیر نشکنه؟
دا چې دی په هغه وخت کې چې پر پارلمان باندې برید وسو څو تنه انتحاریان وو چې غوښتي پارلمان ته داخل شي نو په دې وخت کې د پارلمان جلسې اخیری هم وه نو یوازې چې هغه هلته وکیل صاحبان خوندې او وروڼه ول د هغه د دفاع په خاطر او د خپلو سربازانو د مورال د لوړولو په خاطر باندې چې زه نظامي هم یم د هغو د مورال د لوړولو په خاطر باندې چې زه ورغلم د هغه پولیسو په څنګ کې چې هلته پیکا سکیل ورته وایي پیکا شکل وه پیکا وه پیکا پرته وه چې په هغه باندې د هغه څوک چې غوښتل چې د پارلمان ته داخل شي د هغو مخنیوی مو پکاوئ نو موږ خو دغه اوس په دا ټولنه کې داسې اموخته شوي یو چې جنګ دلته ډېر په جنګو کې کوچني رالوی سولو اوس کم تشویش د دې مسایلو سره نه لرو چې دغه اوس یې ټک اوس یا پټا اوس یا قبضه کې انتیار یا انفجار کېږي نو اوس ورسره عادي شوي یو بدبختانه چې زموږ په وطن کې اوس دغسې مسله تروسه پورې روانه ده نو په هغه وخت کې هلته چای پخې وې بیا دا چای مې هم د دې غسکرو د مورال په خاطر باندې چې دا مسله عادي مسله ده دومره د تشویش وړ نه ده لکه چې عسکر یا نور خلک ورخطا شي ځینې نو ما داسې په عادي حالاتو کې تېره کړه کوم وخت چې عسکرو پوست وو چې عسکر دفاع کولی شي بس زه ځي ولاړم بله پوښتنه دا ده چې تاسو امریکا ته کله تللي وئ نو تاسو خپل په همدغه لباس کې په همدغه قندري لباس کې تللي وئ هلته هلته دا د خلکو نظر څنګه وو تاسو دغه نظر منفي و که مثبت اول خو د افغانستان د ټولو خلکو دغسې جامې دي لکه دا ما چې اوس اغوستې دي رښتیا هم زه څو ځله امریکا ته تللی یم په امریکا کې به دغسې کالي به مې اغوستل په رسمي او غیر رسمي مجلسو کې یا هلته په مطبوعاتو کې به مې خبرې کولې یا په رسمي مجلسو کې نو دغه خلکو به قتل چې دا د کوم ځای چې نږدې خبرې به مو نه وی کړي چې د کوم ځای جامه یا کالي اغوستې دي نو خو ما زه خپله په دې باندې مې افتخار کوي چې د خپل وطن په جامو کې هم ارزه چې موږ ګرځو او باید ټول افغانان دغسې وکړي چې هغه د خپل وطن کلتور او عنعنات او فرهنګ باید په ټوله دنیا کې په ټوله دنیا یې وپېژني نو خلکو باندې نه پوهېږي چې څنګه احساس یې کوي زما په ګومان باندې هغه روشنفکران خلک هغه ځوانه طبقې ته به ډېر ښه خوند ورکوي او زه هم خپله ډېر آزاد پکې ګرځېدم ښه نو داسې کوم افغان ځوان چې هلته تاسو ورسره مخامخ شوي یا تاسو ستاینه کړي چې ولا تاسو ډېر ښه کار کړی چې افغاني لباس مو دلته اغوستی دی تاسو سره ډېر ښه ښکاري داسې کوم څه شوي دي بلې هو خو هلته دوستان مې هلته په امریکا کې ستا مصطفی جان زماني دوی د کودړ د ولایت دی د ډېر درنه خاندان دی بل مصطفی دراني په نامه باندې دي نور دوستان دي هلته امریکا کې نو هغه هم مستر به یو ځای دغه هم هلته په کالي اغوستل ډېر وخت هغه په دریشي کې ول نو چې رښتیا چې د کالي په څنګ کې څو ورځې په موږ لا دریشي اغوستې وه ښه یعنې تاسو خپله هم دریشي اغوستې ده ګولې هو نو څنګه وي دریشي سره مو ځان راحت احساسو کنه چې رښتیا هم ځان مرات نه دی احساس کړی دغه زه خپل د آزاد کالي بنی بیخی په تکلیف ځان بولم نو بیا هم په هغه دریشي کې خو د دوستانو دغه وم چې بیا هلته چې موږ لاړو ډېر وخت مو تېر کړ زموږ سره یو بل وکیل صاحب هم راسره و د کندهار ایوبي صاحب و بیا ځینې شادي و دغه تر اختر مو هلته تېر کړي نو څو ګشته مو تللي یو نو دریشي مې اغوستې ده خو په کالیو کې ځان ډېر آرام احساسوم آزاد ډېر ښه ستاسو ملګري او دوستان وایي چې لالای صاحب چې ده د خوراک ډېر شوقي ده خوراک ډېر خوښېږي تاسو دا راته ووایئ چې په خوراک کې په غذاګانو کې مې کوم غذا ستاسو ډېر خوښېږي داسې دی د خوراک خو ټولو خلکو خوښېږي بې خوراک خو ژوند نه کېږي خو داسې دی چې موږ ملګري کښېدو رښتیا هم زموږ خلک غوښې ډېرې خوري د پسه غوښې ډېرې خوري او خپل پسر ولی علالی کی دا غس کباب هم پخی تاز مشخاله گروش هم پخی او دیر وقتو که شوروا پخی مشخاله چې شوروا دیر خوری او دا دی پسان که سوزیجات خو بس عادی یا سوزیجات او سر خورد کی جی خو زخ پل غوش دیر خورم او میلمانم که راسی اغوتم بوشی ورکو او
من هم تاسو غوښه پخ کړی ده خو زم داسې کتاسو راسي زم داسې غوښه پخ سلامات سي ډیره زیاته مننه ماشاءالله وزن مو لکه زیات دی ورزش کوي کنه کوي دا شې دی چې ورزش هغه د پښو تګ حرکتونه کو خو خوشبختانه که بدبختانه وایم چې هر څه خورم چې هغې زم د ګریزم نه امریکا ته یو سفر باندې تللی وی په دې سفر کې تاسو سره یو ملا صاحب هم وو نو هغه ملا صاحب ته به چې تاسو ویل چې زموږ عکسونه واخلئ بیا ویل چې نه زه عکس نه اخلم ګناه کاره کیږم هغه ملا صاحب اوس هم عکسونه اخلي که نه داسې دی موږ چې ولاړو زموږ سره د خوندو د جملې څومره سره یو سناتور صاحبان وکیل صاحبان خو د سناتور صاحبان په جمله کې هم داسې ملا رقمه خلک راسره وو اندړ صاحب د غزني راسره وو د کودړ یو سناتور صاحب راسره وو د هلمند یو سناتور صاحب راسره وو خو دغه اول وختو کې اول ورځو کې خو دغسې دغه کول بیا نو خو امریکا کې خو ډېر ازادي ده کوم رسټورانټ ته به تلو هلته به موزیک چالانو یا به داسې وو په اول ورځو کې چې به ډوډۍ ته تلو زه په دغه رسټورانټ کې ډوډۍ نه خورم نو موږ هلته بس هلته وږی پاتې سو موږ خپله ډوډۍ خورو اخري ورځو کې چې راتلو درموږ دی د موزیک ډېر شوقي وو هر ځای چې به موزیک وو ملا صاحب ورته ناست وو نو واقعا ذهنیت چې دی انسان چې هر ځای کې د مغز ځای خوی اخلي د مغز ځای ذهنیت اخلي له ځانه سره بالکل خو دا خو داسې دی چې بیا موږ دا پخوا دا فکر کوي چې دا موږ رقم جرخویلي خلک به د موزیکو د چنچوکر هغه چې دا زموږ سره راتلو صاحبان ملایان مې ولیدل هغه بیخي داسې د موزیک خوند ورکوي چې زموږ سره پټوله ما خو چې شنه ده کړی خو دا بسر کې تایرانه يم چې بیرته ولې راغله کم خبر به لري ما دې لالي صاحب امنیت نیولای دی که دې خاطر راغله امنیت په دې خاطر ما چې دا صحیح خوړه ورته چمتو کی ما په دې خاطر زلته راغلم کني زه نه راتلم زه تلره مخبل کار وکړو خوړو تم راغلم ګوره خوړو پر ما امنیت تم راغلم امنیت د پاره راغله ته ولا د خپل نسل لپاره راغله ولا د همین ځای صاحب اوس غواړم له تاسو سره یو ګیم ولوبو شکار مو کله کړی که نه بلې هو ښه چې شکار مو کړی دا ګیم تاسو ډېر نو که شکار په توپک او توپنچه وي نه دا لږ څه فرق لري دلته موږ توپان دا شیان دي نو که شکار مو کړی دی که په توپک او توپنچه وي او دغه سی په لاس باندې نه په لاس څه کوشش به وکړو کوشش به وکړو کبي دلته ودرېږي راځئ دلته دا گیم دی نه خوښتل دي تاسو باید د امدی زنه نه خو ولي او کوشش باید وکړي چې باید دغه منځ ولي دا ځای د دې دایره د نن نشه راشه کړه دا به البته مشکل کې به بیرته راځي کې دا هن روبال لري دا به ډیر په زور ولم کې وکړا لکس جیګ او لکس تیز څه دومره جیګ زه به دوه کاکل دا او دا هم یو ر بیا ملار شو دا ډېر کو یو ر بیا ملار شو صحیح چې دا ور شاید منز نه کولې مهرباني دا هم ولګې د خو یو ر بیا چک چک وو کوم دی هغه یو چې ولګې د مخ لپاره چک چک ها مهرباني وکې خپل ځای ته تشریف وسی نو توفنګ نه ونن موږ سره په خبرونه کې که توفنګ وای زه مطمئنه وای چې د حمیدي صاحب نه به نه خطا کېدله خو خیر انشاءالله نور خبرونه کې بیا توفنګ راورسی ده صحیح ده ښه لیدونکو تاسو لاړ شئ یو ګیلاس شین چای وڅکئ تر څو مو چې ستړیا راکړه شي موږ به لاړ شو دمې ته راغلاست که تاسو زمونږ خبرونه نه وی لیدل کولی شئ یوټیوب ته سر ورکاره کړئ هلته زمونږ خبرونه شته کولی شئ هلته زمونږ خبرونې وګورئ لالای صاحب نن ما سره په خبرونه کې میلمه دی لالای صاحب حاجي صاحب ظاهر همایون صاحب او تاسو درې واړه ډېر ښه نږدې ملګري وئ او په هر مجلس کې به یو ځای لیدل کېدئ خو اوس دغه موضوع لږ څه کمه شوې ده یو ځای نه لیدل کېږئ کم لیدل کېږئ که لیدل کېږئ کم دی نو درته وایي چې ملګرتیا مو ختمه شوې ده مینه مو کمه شوې ده که کومه بله خبره ده ډېر ښه سوال دې وکړي زه به د دې سوال جواب دغسې ووایم
چې بلې و زموږ ډیره ښه ملګرتیا وه وا داجي صاحب زهر سره اوس هم ملګرتیا لرم کله را کله سره یو ځای کېږو یا پوښتنه یو پر بل باندې کوو خو بدبختانه د افغانستان سیاستونه داسې دي چې ځینې خلک هغه شخصي مفاد په خاطر باندې لاره بدله کړي ځینې خلک د کورنۍ یا د دوستانو د فشار په خاطر باندې ځینې خلک د باندې د فشارونو په خاطر باندې یا ځینې خلک د یو ځای پورې تلی شي بیا نور سیاست نشي کولی کوم وخت کې چې د ډاکټر صاحب اشرف غنی د دویم دور د انتخاباتو رالی حاجي صاحب ظاهر و مایون د ډاکټر صاحب عبدالله ته ولاړو موږ د ډاکټر صاحب غنی سره پاتې شولو د دوباره څنګه چې موږ ځینې ناراض وو پر هغه ټولو مسایلو سربیره خو هلته به زموږ دا ټولنه او دا منطقه کې بیا موږ یو دغه کولی شو هغه پیغورونه دي زموږ په منطقه کې هغه پیغور په خاطر باندې مو د یو ډلې د کندهاریانو سره بورته بوده داسې ملاتړ وکړي دغه روابط چې به دوی ډیر د امایونو سره کم شول هغه داسې چې فشارونه خامخا پر انسان راځي تکلیفونه به پر راځي خو انسان به دغسې نه کوي چې د تکلیفو په خاطر باندې بیخي هغه خپلې لارې ته دغه هغه خپل مسیر ته دغه تغییر ورکړي چې د خلکو یا د ولسونو په نظرو کې په نظرو کې بد راشي کوشش یو کوي چې مجاهد رقم دغه کولی چې مجاهد شي بیا یا کوشش کوي چې زموږ قومندان صاحب جنرال صاحب عبدالرازق شي څو کاروان صاحب شي چې دا وطن ګوند یا د خلکیانو مشرتوب په لاس کې وخت په اخرې کې دغه خبره دغه اندازې ته راورسېده چې طالب سو د اوسني نظام د اوسني درې رنګه بیرغ او د دغه زموږ د جغرافي نوم چې د دغه وطن نوم چې افغانستان دی د دې نومونو سره اساسات پیدا کوي بیخي پر دې باندې باسو کوي چې نظام ورته د منلو نه درې رنګه بیرغ ورته د منلو او نه دغه څوله قرباني چې په دې وطن کې سوي دي د دا ورته د منلو وي او نه دا وسنۍ کوم د وطن په دفاع کې کوم جګړه روانه چې هره ورځ موږ امنیتیز وکړو په شهادت رسیږي دا نقد کړي او د افغانستان نوم یې نقد کړي نو مې دا هغه سره د عمرې لپاره لاره جلا کړه چې په نور په لاره باندې نسو سره تلای کچیر دا خبري خپلې خبري خو در دغه اندازې پر انسان نه په تکلیفېږي چې پر دغه مسایل پر ملي مسایلو باندې دغه غټ باسو کې اتمن به د باندې سب شارونه یا د مسایګانو یا د منطقي یا د تروریستي ډل د خواسته چې دوی لاره بدله کړه نو د دوی چې لاره بدله کړه موږ هم لار ورسره پرې کړه د حاجي صاحب ظاهر سره مې هغه ملګرتیا کده وکیل نو در وکالت تر مخه به هغه دغه سره درلو د نور زبر پر دې مدالاره نه سره پرې کړی څوک عبدالله ته ولاړ څوک د غری سره راځو د نظام او بیرغ او د ازبور جغرافیه په خاطر باندې د ماینو سره د میشه د پاره لاره جلا کړی ژوند کې دا خبر راځي وای د جنرال صاحب دوستم سره هم تاسو ډیره خمل ګرځیا دا او ډیر مو ورسنځي سي په جنرال صاحب دوستم کوم د ستخ وخ شوی وو څه ځانګړي و چې په هغه باندې تاسو ورسره خپل مرګرتیا شروع کړل یا ساده بس بزه راځي ساده کار وکړو جنرال صاحب دوستم یو وطن پرسته رهبر دی دا خو خود ریسبونه او تنظیمونه او جګونه برغریزه په اسیس بریاړه درم بیا دلته د وطن کې بدبختانه زموږ جنی سیاست مدارانو د کوم او د جیبي په نامه باندې سیاست کړی دی یو ځای یو موقف ته ځان رسول دي کاغذ در رسید جبول چوکاټي کاغذ شته یي خو دا طبيعي د افغانستان د ورونو کومونو بل خصوص د درې سلور کوبه چې د غړتي لکه پښتون دي تاجک دي هزار دي ازبک دي چې د حکومت په چوکاټ کې مرې جمهور د یو کومي ماوینيني د بل کومي اوس به خاص استازي مستر پیدا سوي دا باید د بل کومي د دې په څنګ کې خدا وطن کې د سیاست او د مسایل د سیاسي مرده سیاسي چوکاټ راوته یو خاص الکوه چې په افغانستان کې مذهبي جنگ او قومي او ژبني جنگ تل منواله نو په هغه وخت کې زموږ د کندهار کومندان صاحب ژوندۍ نو شي څوي کارمان صاحب نو شي څوي د زموږ نور مرګري دي لکه ګوزي صاحب ګلزار دغه اجزایر او ماین دي ګر چې سره یې زې سو نو کوم وخت چې ائتلاف په ترکیه کې جوړ شو د جنرال صاحب دوستمو د استاد عطا او صلاح الدین خان
د استاد باقی کتر مابینس دا غوته دا سیو نو گیلاوه چې بعضی پښتانه نه غواړي چې موږ په افغانستان کې په سیاست کې اوسېږو نو دا مسله قومي مسایل تطلا چې په سوشل میډیا کې هم لمون ورته ول کېدله نو موږ دغه سره په یو ځای کېدو دغه داسې چې افغانستان کې مشترکې وجې د قومونو سره لري نو پر دغه اساس باندې چې په شمال کې پښتانه سته په زموږ سره په جنوب کې تاجک و هزاره سته افغانستان د ټولو افغانانو مشترک کور دی هغه خلکو ته اجازه نه ورکوو چې څوک غواړي په د ژبې او د سم په نامه یا د مذهب په نامه باندې افغانان سره وجنګوي نو پر دغه اساس باندې زموږ سیاست ملي سیاست مو دی ژبنۍ او قومي سیاست سره استفاده نه کوو او د پجرده صاحب دوستم کې خپل دغه ځانګړتیاوې په هر انسان کې خپل کې خاص ځانګړتیاوې داسې ده چې یو خدای د خپلو خلکو په څنګ کې د خپلو منطقې لپاره د خپلو ولایتونو لپاره ډېر خدمتونه کړي دي او د دې خدمتو په څنګ کې که د وګوري د افغانستان د دفاع خبره چې راغلی ده بل خصوص د پاکستانیانو په مقابل کې اول ځکه که د شمال راپورته سوی دی هغه د جنرال صاحب دوستم درخله راوتلی دی او که په جنوب کې راوتلی وو د جنرال صاحب رازق درخله راوتلی وو چې موږ یو ډله وو نو پر دغه اساس باندې د افغانستان د دشمن ته د یو کېدو پر اساس چې په د افغانستان دشمن ته موږ یو یو لکه د افغانستان دشمن چې زموږ دپاره یو دی نو پر دغه اساس باندې مشترکې وجې دي نو د دغه مشترکو وجې په خاطر باندې نور کوم خاص هغه حزبي او تنظیمي اړیکې نه سره لرو خاص دغه مسایل وو چې غوښتل مو چې د موږ لاس سره ورکړو او ملي یووالي ته د دښمن توطیه او د دسیسه شاډ ډېره زیاته مننه حمید ځای صاحب وایي د ولسمشر نه مو ډېره کلکه دفاع کوله بیا مو ورسره مخالفت وشو د مخالفت سره سره مو بیا دغه ولسمشر عکسونه مو په خپل موټر هم چسپولی وو او په کور کې مو هم وو دغه دوه کار په یو وخت کې څنګه امکان لري چې هم عکسونه باید په موټر وچسپوي هم مخالفت ورسره وکړي دا چې دی رئیس جمهور د افغانستان د دروګلو کوو په راس کې رئیس جمهور دی چې د افغانستان د ملت یا د ولس مشر دی که کومې ستونزې او مشکلات پیدا کېږي ګوته طبیعي ده دته نیول کېږي که مو د ده سره ملګرتیا وه هم زه خپله دغه اصول مې داسې دي دغه خپله ځان داسې دی چې د چا سره مې ملګري دوستي شي که څه د هغه سره په خوابدي کې هم راسم د هغه سره څه مو عکس اخستی په کور یا په دفتر کې وي عکس زه نه لرې کوم هغه دا اصول دی هغه عکس یې زه نه لرې کوم ولې خو دغه خوابدۍ که راغلي یم پر داسې شخصي مسایلو باندې نه دي راغلي د شخصي غوښتنې دي په ځینې نقطو کې به د ډاکټر صاحب په څنګ کې ځینې خلک وو چې پر هغه باندې موږ نقطو نیوکه کړې چې د هغو په دغسې ګمارونو د افرادو اشخاصو په داسې ګمارونو باندې چې هغه به یا تفریقه جوړه شوې یا به په فساد کې اغوشته وو نو په دغه خاطر باندې به موږ نقطو نیوکه کړې چې په هغه به د ډاکټر صاحب سره یا د حکومتي ټیم سره به فاصله پیدا شوي ډاکټر صاحب اشرف خدي که زه ووایم په خپله دای ښه سړی دی د وطن سړی دی او یو خدای سپینږری دی او د سپینږرتوب په څنګ کې عالم سړی دی په ډیرو مسایلو باندې پوهیږي چې بدبختانه شرایط داسې راسي چې ډیر مشکلات او ګیله به د ده څه وسي هغه د ګیلې په شکل باندې خوابدي به ورسره راغلې ده نور که اصول به داسې دي که به چا ته لاس ورکړي چې ده لاس نه وي له کړي زه لاس نه ځي بیا مننه حمید ځای صاحب ولې دا وار په پارلمان کې کامیابه نه شولې یا دلیل څه و ولسته مو خدمت نه وکړی که کومه بله قصه وی که اوس زه ووایم چې زه چا ناکامه کړم او دغه خبرې وکړم دا به فکر کوم د خلکو په دغه کې دغه د افغانستان خلک دي چې وایي ګوره زه داسې فکر کوم چې دغه ګډ چې د کوم انتخابات وسو دغه زما په رقم په شمول زموږ نورو ملګرو ته دې ته زمینه نه وه برابره چې موږ پارلمان ته لاره پیدا کړو یو څه مشکلات په موږ کې وو یو څه مشکلات مې په رایه کې وو یو څه به خود د یو خاصه به تضاد راسره سوي په دې وطن کې خو ډېر رښتیا ویل او پر ډېرو به
مسائلو سره دفاع کول د باز خلکو بیا نه خوشیږي کله موږ په سیاست کړی دي د عام خلکو د فارم کړی د وطن د فارم کړی دي د افرادو د اشخاصو د فارم نه دی کړی نو زه به دا خبره داسې وکم شاید خلکو رائے دی را کړی شاید موضوع ښه آینده کې څه پلان لري غواړي چې بیا ځان پارلمان ته کاندید کړي کنه غواړي یو لسکشي زو ټاکم ته ودرې صادقانه کسری وای زخبره داسې دا بس داسې صادقانه کوم دا بو وطن دی په دیغه وطن کې ژوند کوم ک وکیل اوسېږم ک وکیل نه يم زما د پاره کوم فرق نه کی خو اوس مو په سیاست کې ځان داخل کړی دی زه غواړم چې د سیاست لاري د پارلمان لاري خپل خلکو ته خدمت وکم هغه د خپل خلکو اکو حقوق دي هغه د سیاست لاري ورپیدا کوم نو نور دغه سی تجارت او کاروبار ز خپل شخصا نسب کولای زه یا نظامی وظیفه مو کوله وز نظامی او د وظیفه د لاري ز خپل خلکو ته دونه خدمت نسب کولای لکه د سیاست لاري څور ته کولای سم انو نیت موږ چې په راتلونکي وختونو کې که خدای بیا د افغانستان کې اوسه آرامش راوستي اصول رااله نو غواړم چې بیا ته سیاست وکړم د پارلمان چوکاټ ډېر ښه تاسو ته الله کامیاب لري او ان شاء الله چې خپل هیلو ته ورسیږي هاشم جان بله تاسو خپل خواړه چمتو دي خواړه ان شاء الله چمتو ده ان شاء الله هو سعید ها گیم به ولو بو بعد دغه مډوري راو بالکل ښه خبره ده الله سي زګم ته راځي څنګه گیم دی آسان گیم دی ډیر آسان گیم دی راځي شته دی لږ نور گیم آسان دی پوښتنه نه دی دا گیم دی لالای صاحب د گیم نوم دی وړ یا پړ په دې گیم کې هاشم جان زمانم ذهني پوښتنه کوي تاسو نوم ذهني پوښتنه کوي باید خپل ذهن کار کوي واچو وینو نو که چیرې تاسو یو پوښتنه ته ځواب ورنه کړ تاسو باید یو ګلاس جوس وڅکئ تر څو تاسو ذهن فعال شي او موږ څنګه هم چیرې ځواب ورنه کړم مجبور یم چې جوس وڅکئ اوس په لاره جوس وڅښو به مو پوښتنه کوي نه اوس پوښتنه کوي باید نه وڅکئ مهرباني مهرباني هاشم جان نو مړې پوښتنه ده د هم څه ښه د ظاهر شاه مېرمن څه نوم یې وو کرشیا در ته زموږ مېرمن په د مو په ستاسو باندې وسره ده نو یو ګلاس جوس مو وچو جوس مو وسره ها فرشتہ جان هغه څه شاید چې ورغوي کی ځایږي شپه ورس پر معلومي ورغوي کی ځایږي شپه ورس پر معلومي دا به نور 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 ورغوي کی ځایږي رانا رانا خاطه یو ګلاس جوس وو سات ساعت کم نکړو نه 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 خلک درغله ساعت ساعت سیدو ها ها وکیل صاحب د افغانستان پارلمان تر اوسه ټول 100 دورې تیر کړې ولا سم دوره او ولا سم دوره ده او تاسو په سوم دوره کې شپاړه سم دوره کې تاسو وکیل ان شاء الله تعالی سم کې هم ده ان شاء الله ها فرشتہ جان هغه څه شاید چې اس کله نه ماتيږي خو په یو ترخه خبره ماتيږي زړه څنګه پوس پرې زړه دا څه خبر سره ته وو چې سړی زړه ماتي تاسو زړه خو جوړه ده زما زړه هو زما زړه ماتي ما نه ځارته سخت خبرې کوي که صحیح ده کنه هو صحیح ده هو صحیح جواب ده نو یو د بسر کې زړه ماتي کی بس خلاص نور چا زړه ماتي هم زړه نه ځکه وکیل سره تاسو زړه ته باید نه ځکه ته دوه نه وره کې خو تاسو زړه برڅونه ای واده دې کړی دې چې سره دې نازک دي او واده یې کړی دوام واده غواړي دوام وکیل صاحب دریم مشکل نشته تاسو باید غوړ انجنیر در پیدا کړو کته نه دا بیا غواړي چې دا جنې باید کده جکی دې خطر دا کم وقان واری بس سر کې کم شي هغه واخلي دا ګور هغه ایب صاحب راغله هغه ماته بس زکی نه وي ایته ملګری مې نه مې د مونږ په سر کې دا ایب صاحب نه نه زکی نو بل نه ورته اضافه ښه نو له سپتا سو بایل دا دو یو ګلاس جوس پوچري بایل لی بیا دا نو مخ بایل لی نه ده په دې خطر باندې چې زه د مېرمنو نو د بچهانو د وزیرانو د مېرمنو د نومانو سرکار درم د بچهانو که پښتو در سره کېدار ملک بچهانو مې درته اخستای سم په د مېرمنو نو مونږ سرکار یعنی مساوی را وځنو هو نو مساوی خو یو بس سعید تاسو چې وای مونږ هم په بلو مهرباني وکړئ خپل ځای ته لاړ شئ مهرباني او خواړه هم لیدونکو چمتو دي
موږ بلار شو لند د میته بعد د مینه چې راځو د خوړو خوان و ګورو تاسو وای چې خوړ سره خراغلاس خراغلاس را ورسیدلو اخیری برخه ته چې د سحکار اشما جان هم خواړه چمتو کړی دي او ترغوچ اشما جان خواړه راوړي زبې او څو پختنی نور هم وکمه للی صاحب ژوند د مرحله په مرحله تیروي انسان په هر مرحله کې خاطرې دي خوږې او ترخی د طالبان وخت کې خو تاسو د افغانستان کې وای کداغه وخت نه داسې کومه خاطره لري زموږ سره شریک کړئ طالبان ټول خاطره خاطره د طالبان ټول حکومت خاطره خو د دې په څنګ کې قدار کې بندي وو اتلس میاشتې بندیخانه کې سیاسي مابس کې د طالبانو سره بندي وو د افغانستان د څلور دېرش ولایتو خلک هلته د سیاسونو سره بندیان وو پکښي په غټه سطحه پکښي سطحه بل خصوص د شمال د خوا ډېر خلک وو نو هیڅ فکر مې نه کوي چې د طالبانو د ضد رامر ساني پورې بندي وي که د طالبانو حکومت وایي زه به بندي وای هیڅ فکر مې نه کوي چې دغه حکومت به هم څوک د بې نه ویسي خو خاطره په حدود د پنځلس ورځو کې د موږ هم رایله سو هم د طالبانو حکومت ختم سو هم آزاد سو هم طالبان دغسې ورک شول چې بیخي درک یې نه وو دغه یوه خاطره بله خاطره دا ده چې ارض پوښتنې اوس دونه ډېر راووتل اوس بیا دونه ډېر پیدا شو لکه د دوی په د حکومت شپې چې وې بیا په دغه ولایتو په دغه منطقو کې دغونه پیدا شول خو جالب یې دا ده خو اوسنی طالب د پخوا په رقم طالب نه دی خندا ژوند د خاطرې فکر اوس هغه رقم طالب نه دی دغه ښه خاطره مې دا وه چې د بندیخانه کې موږ هېڅ فکر نه کوئ چې دا آزاد به شو خو په پنځلس ورځو کې د هر څه سریال ختم شو صفر ښه خواړه خو اشما جان راوړلم او د سې د بوی نه داسې ډېر ښه خواړه پکړي دي ډېر مزهداره دي بېخي ښه یو پوښتنه بله مو خبره خو خو دې وکړي وایي دوم واده مو کړی دی تا خپل واده کړی دی ما نه تر اوسه نه نو زه بیا دیت لرم چې دوه واده وکړم صحیح ده ما خو تر اوسه اول اشما جان چرت جالب جالب سعی تر جالب سعی کردم که تو هم نه ما یکش نکردم یکش پیدا نمیشه نه حالا تو هم دلت هست که دو تا آرتی نه یک اشمت لالا استام رکه خراب پشوه دمی در دیه پری در تو ویلی استام زن تخمال هست دقا پیدا کسی من کوشش کو سعی ده خب تو اولاد نلری سلور ماشالله او انجلیگان دیگه لکه یه والک سی در اینجونی ماشالله خب اوس د ډوډۍ خوند وګوري او لیدونکو ته ووایي چې څنګه دې خواړه اشما ډوډۍ خو د لیدلو سره ډېره ښه معلومېږي زه فکر نه کوم چې زه به دومره غوښه وخورم خو خیر اوس وخورئ خوند یې وګوري چې څنګه دي راغلی یعنې وکیل صاحب زه درته ولاړم دلته زه بیا وخورم نو زما هم تا ته په دغه خاطر وکتلڅوکیدارې دې تا چوکیداري زما نیولې ده زه یې خورم ما هم په دغه خاطر تا ته سې هم وکتل خولې دې اوبه کړې وې اشما جان بله ډېر وخت ونه نیو نه وخت لږ ونیول دې د خاطر چې لږ اوبه مې پکې واچول ډېر لږ دې د خاطر چې لږ اور مې ډېر وخت چې وخت ژر نرم شي ژر نرم شي ښه نو کمال دې کړی دی نن ماشاءالله ډېر ښه خواړه یې پخ کړي دي ښه به دی چې زما سره شپه شي دا دا کاري پېشنهاد درته راغی انشاءالله صحیح ده که نه ډېر زیاته مننه للی صاحب چې راغلی خپرونې ته او خپرونه تاسو سره نن ډېره ښه وه او ډېر خپرونې موږ خپله هم خوند واخیست هیله چې تاسو هم د خپرونې نه خوند اخیستئ بیا هم تشکر او مننه ستاسو څخه د شپه صاحب څخه د پولیس ماما څخه د دغه کبرګه کرمینانو څخه د شمشا تلویزیون د ټولو لیدونکو څخه زموږ خوښ یم چې دغه خلکو زه داسې لیدلی وم چې دی همیشه جنجال یا دغسې خشمګینې رنګ یې دی یا قواره ده خو دغه رقم په خندا کې زه ډېر خلکو نه یم لیدلی
نو خو ځار شو چې په خندا کې ولدو او دغه یو دوا وکړو چې خدای دې پلیس ماماتون شو کوزده او واده ور په برخه کې واده لري او تاسو ته جون خدای شو خوند در خدای کې مانه نه اشمجان ته دوا وکړه اشبه جات دې خدای یو که اول کړی خو سینه نه وعده می خونه دې کړی دا بس خدای دې وش ماینه در پیدا کی چې شو وای کی او دا به وای چې خدای دې زموږ په وطن کې سول راوړي امين خدای دې دا جنجالونه ختم کی او دا به وای چې هر څوک چې زموږ وطن ته بد نیت لري خدای به خپل خراب وي او هغه څوک چې د زموږ د خلکو څخه خنداخي خدای دې دغه خنده خراب کړي امين سلامات اوسې ډېر زیاته مننه حشمه جان ته نه هم مننه او بسر کې ته نه هم مننه درنندر کله تاسو نه هم مننه چې تر دې ما زمونږ سره وای ک کولای شي فیسبوک ته سر ورخاره کړي الته زمونږ د خبرونو په اړه معلومات شته د سپوږمۍ په پیج کې کولای شي معلومات ترلاسه کړي او په انستګرام کې هم د شمشاد نړیوال پیج فالو کړي او خپل نظر زمونږ سره شریک کړي تر بل خبرون چې بیا هم مونږ ټول تاسو په چوپړ کې زریک تاسو په الله سپارو د الله په امان لا لدى المو مننا